سلام اوس هم د یو لس بجو خبرونه د افغان سولې په اړه د امریکا ځانګړی استازی وایي په دوحې کې د امریکا او طالبان ترمنځ په خبرو کې د لنډمهالې حکومت د جوړېدو په اړه خبرې نه دي شوي. زلمی خلیلزاد زیاته کړې چې د حکومت ولې د څرنګوالي په اړه پرېکړه افغانانو پورې اړه لري چې په بین الافغاني خبرو کې به پرې خبرې وکړي. له دې سره سم په قطر کې د طالبان د سیاسي دفتر ویاند هم ویلي چې د لنډمهالې حکومت د جوړېدو په اړه د رسنیو راپورونه حقیقت نه لري. په افغانستان کې د امریکې سفیر وایي تر هغې چې واشنګټن ډاډمن نه شي چې د افغانستان له خاورې امریکا نه ګواښل کېږي خپل ځواکونه نه باسي. جان بس تېره ورځ په بلخ کې له سیمه ییزو مسؤولینو سره په کتنه کې زیاته کړې که چیرې د افغانستان د سولې په بهیر کې ستونزې رامنځته شي د ولسمشر ټاکنې به پر ټاکلي وخت ترسره شي. یو 15 کلن ماشوم په کندوز کې د انسان تښتوونکو له منګولو وژغورل شو. د کندوز د امنیه قمندانۍ ویاند وایي دغه ماشوم چې محمد نومیږي یوه اونۍ مخکې د تخار له مرکزه د خپلوانو لخوا د کورنۍ ستونزو له امله تښتول شوی و. بلاخره تیر مازدیګر د کندوز د امام صاحب ولسوالۍ له شاوخوا سیمو د پولیسو په ځانګړو عملیاتو کې آزاد او بیرته یې کورنۍ ته سپارل شوی دی. د نوموړي په وینا د دغې پیښې په تړاو دوه کسان هم نیول شوي دي. یک کودک از مربوطات ولسوالی امام صاحب از قریه گوگریا این طفل به دست آمده، به ارتباط قضیه دو فرد اختطاف کننده بازداشت شده، تحت نظارت پلیس قرار دارد. ولسمشر غنی سعودی عربستان ته د رسمی سفر په لړ کې تیر مازدیګر په بیت الله شریف کې د عمره حج مراسم پر ځای کړل. د ولسمشرې ماڼۍ د رسنیو دفتر د معلوماتو له مخې ښاغلی غنی تر هغې وروسته جدې ښار ته ولاړ او ټاکل شوې د نن ورځې په اوږدو کې د حرمین شریفین خادم ملک سلمان بن عبدالعزیز او د دغه هیواد له یو شمېر نور چارواکو سره هم جلا جلا کتنې ولري. ولسمشر تېره ورځ د یو لوړ پوړي دولتي پلاوي په مشرۍ په یو رسمي سفر دغه هیواد ته تللی دی. د سویلي سالنګ د نږدې 10 کیلومتره د بیا کرېډ کولو چارې تېره ورځ پیل شوې. د سالنګونو د ساتنې او څارنې مسؤولین وایي دغه سړک چې د سویلي سالنګ د تونل له خولې تر اولنګ سیمې رسیږي د ترانسپورت وزارت لوري جوړیږي. د سرچینې په وینا که چیرې ورښتونه پیل شي نو دغه سړک به په یوې میاشتې کې بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. یادو مسؤولینو دغې لارې له موټر چلوونکو غوښتي چې په یاده سیمه کې نظم مراعت او د موظفینو لارښوونو ته په جدي توګه پام وکړي. او یو کس بهر ته د 3 کیلوګرامه 400 د لیک په تور ونیول شو. د کورنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې دغه کس چې 3 کیلوګرامه 400 په یوې تبلیغ کې ځای پر ځای کړي وو غوښتل یې د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر له لارې متحده عربي اماراتو ولیږدوي، خو تر هغې مخکې تېره ورځ په یاد هوایي ډګر کې نیول شوی دی. ویل کېږي له نیول شوي کسه اوس هم پوښتنې روانې دي. دا اوته د مهاله روسي خبرونه تر بیا مو الله مد.